سیله چکم دې شروع شولا لنډی کوتل اډی کی به الته کی مونږ په خبر کی چکم اډه الته به مامال ورک مولانا سی بد چکم دې دلته په لنډی کوتل بازار کې مال وصول کو په دې ډیر خوشاله يم چې مونږ سره لکه دا خبره ما نخ کار کوله سوشل میډیا ته وسې ښکار کوم مولانا دا غوی مخ پر سے تور شوی غونته او مغل به ما سرو بو بیا به تورو بیا به پی ویختو نو ماته تاسو کو یره دا زه یو کریم استعمالوم اوس بهرحال دا خو لږ دینی خبرې خو مونږه اول دا یو ډبه تر اول مونږ زه استعمال وی کړو او خلکو له بیور کړو چې څه نتیجه ده اول خو خلک چې چاله مور کړی خوشاله دي یو یو زنانه یو یو فیمل مونږ سره کې دا سیم راغلی چې هغه مونږ نه په آن واحده کې دولس دانې خشتي زبردست دولس دانې خشتي او داسې نه چې دا چرته ختم شي دا یو ګره نم داسې ګټ دکان دې ماته ونه ویلو مر تاسو د سوس باندې راځي چې ګټ دکان وی او مارکیټ پہ یو غوي کنه مارکیټ نشته محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئی پلار عبد اللہ عبد اللہ پلار عبد المطلب عبد المطلب پلار ہاشم ہاشم پلار عبد المناف عبد المناف پلار کسی کسی پلار کلاب کلاب پلار مرہ مرہ پلار کاب کاب پلار لگون شروع دی ہر طرف تا ساسو خیال دی آگی کیا دوڑا پا مخبان دی رائشی آو دوڑی دا پارا بیا چکم دی کور تا لیٹ شنو کور دی والا دیم نه پیجن چې تاسو کرا راغه بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه در رب ذل جلال چډیر زیات بهون کې مهربانه ده ملګرو زاکر رحمان عمر زیما او باب خیبر سره ولاړم پدرمنو دا سونه سا فارمولا بیوټی کریم په سپانسر باندې دا پروګرام منګل لنډی کوتل تا وزټ ته نو لنډی کوتل ته زو او دا سونه سا فارمولا بیوټی کریم داغي اونر داغي ټیم هم را سره ده راځي ما سره بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنا ما در رب ذل جلال چڑیر زیاد بہن کے مہربان دے مل گرو ذاکر رحمان عمر زیما او سنگ چتا است پتہ لگے جے ڈیر لان دین منگ بر روخت لنڈی کوتل دی جی او لنڈی کوتل دا دسے یو بیک ورڈ علاقہ دا ڈیر دران پختانہ پدی کی اسی عزت مندو دل تے زمنگ رات گیو مقصد دے دے یو خو دا غزه د لنډی کوتل لغه خلکو سره خبرې اترې کول دي او دا غي علاقې هم تاسو ته ودل دي عزت مند ودل ته موږ نن چې کم سپانسر کړی یو نو غا سونه سا فارمولا بیوټی کریم پاکستان دا غي په سپانسرشپ باندې موږ دلته وزټ کړی دي او دا غي وزټ مقصد دا لري چې سونه سا فارمولا بیوټی کریم په ډېر لږ وخت کې د خیبر پختونخوا به شمول د ټول پاکستان د هر خار حصہ جوړ شوی دا نو په دغه لړ کې لنډی کوتل هم د سونه سا فارمولا بیوټی کریم حواله سره ډیر زیات دغلته زمونږ چې سمره کامران بې دي دغه پروډکټ را رسیدلې دي خوشاین خبر پدې کې دا ده چې مذهبي خلک هم په دغه کې دینیندار خلک هم په دغه کې رچانا شاته نه دي او نن چې کوم ځای کې زیمه نو دا یو مدرسه ده او یو مولانا صاحب دی سونه سا فارمولا بیوټی کریم اعتماد مظهر هم دا دی دار اعتماد اظهار دی چې یو مولانا صاحب دی اغا لنډی کوتل تا سمره چې پروډکټ سونه سا فارمولا بیوټی کریم راځي اغه حواله سره اغا دلته کې کار کوي او خلکو ته دغه پیدا دا او سمره رزلټ ورک دا پښتنه خو به منګه دا غوینه کو قدرمنو د ټون نه مخ کې یو خبره دا کومه چې کم خلک د خپل ټیم نه پوا زر بوډاګان کیږي دا بلدار چې د دې مخ باندې تیر سری وي دا خپل ټیم نه زیات بوډاخ کاری مخ باندې تیر سری وي ور سره دانی وي ور سره ستا مخ بدرنګ کاری دا ټول هغه خصوصیات دي چې دا په سونه سا فارمولا بیوټی کریم پاکستان هغه کې دا خصوصیات موجود دي قدرمنو دا بس تاسو د مخسومره مسائل چي دي هغه به ختمي نن هم ما سره سونه سا فارمولا بیوټی کریم اونر کامران صاحب موجود دي او موږ په لنډی کوتل کې موجود یو ته نه کیمیکلز دي د سې چې هغه ستا مخ خراب کی نو ویختره خېجی چې څنګه نور بیوټی کریمز نام نهاد بیوټی کریمز په مارکیټ کې اویلیبل دي استاسو سکن خرابوي اغه استاسو چې کم د مخ سرمن ده
دا چونکې سنسټیو د ډېر حساس تا هغه خرابې ویخت پیروخې جی دانه پیروخې جی پسونه سا فارمولا بیوټی کریم کې د اعتماد دی پلنډو کې لنډی کوتل د خلکو د پاره بشمول د ټول خیبر پختونخوا د پاره من ټول کې پی کې سمره خارونه دا غي وزټ کو دا غي سلسله د سوخ نشورو د نن پلنډی کوتل کې مو موجود یو کامران صاحب سه دو خبر کو مولانا صاحب موجود دی سره مې دو خبر کو کامران صاحب څنګه خیر دی جی السلام علیکم ذکر به ډیره زیاته مننه تاسو تاسو د ټیم او بالخصوص د مولانا صاحب دا غي د فیملی ډیره زیاته مننه زمونږ ډیر قدر عزت کو لنډی کوتل پیروخیل پیروخیل کلی ته مونږ نن دا وزټ کو ټایم چونکه مونږ سره ډیر زیات دغه مولانا صاحب به بار بار مونږ ته ویلي او مونږ هم دغه هڅه وه زمونږ دغه خواهش و چې یاره مونږ لکه د مولانا صاحب له ورشو د سره د کریم باره کې د دې د سیل حوالی سره د دې د ریزلټ حوالی سره یو څو خبرې اترو کوي کم از کم چې زمونږ هم دغه اعتماد او دغه ټرانسلیشن زمونږ هم پیدا شي چایا بالکل په سونیسا کاسمیټکس پاکستان کې په سونیسا فارمولا بیوټی کریم کې واقعی دومره ریزلټ دی مولانا صاحب له فرسٹ ټایم ذاکر بھائی ما یو شپک دانی دا یو پیک چې کم دی دا مارو لیږه هغه مارو لیږه مولانا صاحب دوباره ماته داسې هغه به تاسو خپل وضاحت مو کی چې مطلب دوباره به ها دغه سلسله چې کم دی شروع شوله لنډی کوتل اډی کی به الته کی مونږ په خبر کې چې کم اډه الته به ما مال ورک مولانا صاحب چې کم دی دلته په لنډی کوتل بازار کې مال وصول کو خلک روتی دي مارکیټ ته لکه زمونږ نه خلک هغه ایډیاګان اخلي او لګي مونږ په سیاغه پروګرامونه کوي خو زه بیا هم دته حقیقت ویم قسمیه خبره کوم مولانا صاحب هم ولاړ دی مونږ سره زه دغه خبره قسمیه کوم مولانا صاحب ستاسو په موجودګۍ کې کوم الله حاضر و ناظر دی چې زمونږ په دې خبرو کې حقیقت دی مونږ د خلکو د سکین سره لوبې کول هیڅ چرې نه غواړو مونږ د خلکو د پیسو چې کم دی دغه ارزی بزنس نه کوو مونږه که چیرې زمونږ په کریم کې ریزلټ نه وي زمونږ په دې کپنۍ کې ریزلټ نه وي یا د خلکو د شفا او د خدمت لپاره مونږ نه وروتې ځکه به پروګرام نه کوو فرسٹ آف آل به تاسو پروګرام نه کوو ذاکر بھائی چې کوم پروګرامونه تاسو ټول وره هغه دا ماته ویلي دي که چیرې ستاسو په کریم کې کمپلیشن راغی یعنی کمپلینټ رالی لہذا ستاسو خلاف په زه پروګرام کوم زه په دغه خبره د الله نه ډیر راضی یم چې الحمدلله ما یو کمپنی جوړه کړې ده سونیسا فارمولا بیوټی کریم یعنی سونیسا کاسمیټکس پاکستان د حکومت پاکستان نه یو رجسٹر پروډکټ خبره مې کوله ذاکر بھائی د خلکو حوالے سره خلک روتی دي مونږ پسې دغه آئیډیاګانې استعمال دغه نقل کوي هغه خلکو ته وایو بهشکه ګورې هغه لسنر ته هغه کتونکو د مونږ ګورې بهشکه خو ټرسټ وکړي یو سیس تاسو هغه سیز استعمال کړي چې مطلب تاسو له کومه فائدہ درکړي کچری زمونږ پروډکټ فائدہ درکړي ذاکر بھائی هغه استعمال کړي کچری بل پروډکټ تاسو له فائدہ درکړي په چا باندې مونږ طنز یا تنقید نه کوو خو مونږ الحمدلله په دغه کپنۍ کې په دغه کوالټۍ کې مونږ مخکې ملي دي بیم وو چې کوالټي پہ نو کمپرومایز ذاکر بھائی نو بس مولانا صاحب لا راغلو ماشاء اللہ دی مدرسہ دا ماشومان هم تاسو اوم کته دوباره بیم درته خو دی مدرسہ کې دا خرسی زه په دې ډیر خوشاله یم چې مونږ سره لکه دا خبره ما نه ښکاره کوله سوشل میډیا ته اوس ښکاره کوم مولانا صاحب ته مې شای چینه دی ویلې دي کې ما سره الحمدلله تقریبا 10% ما سره د علماو چې کم دی دی کې زه د علماو مرسته کوم مدارس سره دغه مرسته ساتم په دغه 10% خو ما مولانا صاحب ته نه د خپلې خو د هغه وجه چې کم دی زمونږ چې کم ډیسټریبیوټر دی مولانا صاحب مولانا فیدا حسین لنډی کوتل پیریخیل کې دا غ سټاپ یې نشته په مدرسه کې دغه کریم خرڅې نو هغه پرسنټیج نیم پرسنټیج کم دی د خپل سیر نه دي ته نور هم زکم او دا زموږ پرمننت ډیسټریبیوټر شو د لنډی کوتل د سیمې چې سمره هول سیل دی یا سمره کسٹمر دی لیسنر دی نو هغه دی پیروخیل د مولانا صاحب نمبر هم په دې سکرین باندې ورکو د مولانا صاحب سره د رابطه کوي او دینه دی کریم ترلاسه کوي ډیر مننه کامران صاحب قدرمن د غیرانو هم داسې خبره ده چې ما دې ته ویلې دي اول خو ما دا خپل ټرای کړ کنه او تاسو ته پته لګي چې زیات کر سیریس پروګرامونه سنجیده پروګرامونه زمونږه چرته غم شي وي چرته مړی شي وي چرته چا ظلم شي ویل ته ځو په بیا کامران صاحب دغه پروډکټ بیا ډیر خلک په دې مخونو نه ما دا پروګرام وګدیږي معذرت کوم پروګرام وګوره دا یو څو کسانو د سکریم لګولي خو د دې سونه سا فارمولا بیوټی کریم د خبر لا نه وشو د سره زما چې یاره زستا پروډکټ مخامخ کوم یاره دا غوي مخ پر سه تور شوی غومته او مګل به یاره ما سور بو بیا به تورو بیا به پی ویخته نو ماته تپوس خو یاره دا زه یو کریم استعمالومه اوس هغه کریم شریف نوم د ناله مډیر مشهور دی یکه مشهور کړي دی په مختلف دغه باندې کنه نو زه تاسو ته دا وایم
چې نه د مړی پروګرام او دغه دا پروګرام سرازه دا پروګرام زکه کوم چې زم عوام ته خیر ورسی زم کم خويند مین دي کم بچی دي کم سټوډنټس دي او مختلف کریمان پر مخونو راکاږي سرمونو نه ځان خلاص ک مخ مخ خراب کړ ټول کنه نو زه باغی باندې خفه شوم نو ما یو ولنه چې یو څه شی زخپل مینوالو تازه ما چې کم فینز دي سومره چې په بهر ملکونو کې دي پاکستان کې دي چې هغه ته یو څه شی ورسی بولا له پیدا حسین صاحب سره خبرې کو چې مولانا صاحب دغه پروډکټ په لنډی کوتل کې مخ په وړاندې کو ناغه کړی دی ډیر لوی کې دا مولانا صاحب ډیر مننده ټیم را کولو خوشاله اوسې جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب بالکل دا کوم خبر چې کامران بھائی وکړي دا کوم کریم چې دوی مولا را کړی دی الحمدللہ علی ذلک پدې باندې زمونږه شکریا ده کو او د الله حمد او ثنا وایو اکثر مونږ بکله منبر باندې کینې سو بیانات پنکړو خلکو ته موږ دا کریمې استعمال وای سوی کریم استعمال کړو ما خاموش کوم کنه کوم خایشی خپلالو کی رواني ډیر خلکو کریمونه استعمال کړو خو دا غوی رزلټ په داوچ په مخ باندې دانې او قسمه قسم ویختانو دا به مطلب دی شروع اته کنه بیا موږ د کامران بای سره په ګروپ کې یو د میسج کړو بیا ما ته پرسنل کې میسج وکړه کنه او ویش دا زموږ خپل کپنی ده دا الله په ځمکه باندې ولاړم چې دا کار ما شروع کړی صرف په دې غرض باندې چې يهودو کپنی مشوريږي د هغه غیرو کپنی مشوريږي ول نه چې زه د خپل مسلمان رور کپنی مشوره کړم او مال الله اجرم راکا کی یو لس شل روپۍ هغه يهودو ته وزي لس شل روپۍ زما د خو غرور ته وزي ګټه ده پوښ دې ته وزي او یقین مم نه چې کلمه ویلې او خاصه شې استعمالي بهرحال دا خو لګه دینی خبري خو مونږه اول دا یو ډبې تراول مونږ یې استعمال به کړو او خلکو لبی ورکو چې څه نتیجه ده اول خو خلکو دا سناخشت نه وای شو چې بیا مول ورک خیر ده تاسو استعمال کړي نو الحمدلله نتیجه ډیره ښه وته ډیره ښه نتیجه بیا دا غینې بعد مونږه دوه درې ډبی کړو دا غینې بعد مطلب انداسې ډیرې ده چې چاله ورکړي خوشاله دي یو یو زنانه یو یو فیمل مو سره کې داسې مرغلي چې هغه موږ نه په آنې واحده کې دولس دانې خشتي دولس دانې خشتي او داسې نه چې دا چېرته ختم شي او کم نه شي کنه پرونه پورې کامران بھائی سره کس رابطه کړی وه هغه موږ ته فون کړه او شیر یو پنځه دانې موږ راکړه او ویش دا کوم کریم موږ استعمال کړی دا سنیسا د دغه ریزلټ بالکل کنفرم صحیح ریزلټ ښایسته ریزلټ دی خو آئندہ کې موږ ته پته نه کې چې آئندہ به څه ریزلټ وي موږ ورته چې الحمدلله موږ چې دا راوړی په ذمہ واری موږ راوړی او بالکل موږ دې ذمہ واری چې چا څه قسمه اعتراض وکړي موږ په دې باندې خوشحالي کوو کامران هم خوشحالي او چې څوک دا ذاکر الرحمن عمرزی دا کوم منډ اور سره وای دا هم په دې باندې خوشحالي کوي چې اعتراض وشي خو لا تر ننه پورې چا اعتراض نه کړی زه چې دا شعر راوړم زموږ په دې کې دا نه شي دنیا خپل کړو بس ما سره د خپل ماشومان دی داس یو 15 پیټو پورې ماشومان به ز خپل حلال رزق هم کړو باسم حلال رزق صرف د دې لپاره چې مثال خبره دا کریم کورسوم چې ما ته خپل رزق کې روزي او دا مطمئنې ما زبل ته ما شهري مړه ک 100 روپۍ د قرض باندې راکړي یا څه خېګړه را سره کړی نه دا خاجه ز خپل لاس باندې دا غکړم پوښ نو الحمدلله کامران به سر شي څومره شي ماده طويلې چې زه ستاسو دغه کریمو د وجه نه دومره اعتماد ما په تاسو باندې چې بل شی تاسو موږ راکوي ان شاء الله پټو سرګونګه تاسو باندې اعتماد دی پوه شوې موږ سره دغه مدرسه ده او سره د دینه چې په داسې ځای کې پراته وي په کار دا و چې سره وتای نه ځکه دا ځای کې وجود دی ته چا ورپی کړ دی اته یو ګره نوم دا سه ګټ دکان دی ما ته ون نه ویلو پر تاسو د سوس باندې راځي چې ګټ دکان وي او مارکیټ په یو غوي کنه مارکیټ نشته بس دا غلانې جونګړه په خپل الماری کې واړو مولانا صاحب چې داسې زینو تورسی ګوره مخ خوشحالي ګو دا څغړ دکان تا اغم ټیکتا خو چې داسې زینو ته چې هغه علاقې چې کم دي د ترقې نه دغه نډیر لري پاتې کنه یقین کو خوشحالي موږ چې دا شی التم خوشی التم ورسی او چې موږ نه خلک اخلیم کنه موږ سره دا کوم شاګردان نازي بیا کوم فیمل درس لري کنه نو غو ته چې موږ یو باندې اعتماد وکه اعتماد وکوي چې ولا چې مولانا صاحب چې کوم خبرې ممبر باندې هغه باندې خبرې کو ټیک دي دا شیخو ټیک دی نو کوم شی نه جدي قانون قانون استعمال آو ادا خبر نمونه بنا اخلو ای گزار کړه ای در کړه انشاء الله الله گواہ شه در کړه دی خبره کې زب بالغه نکړم
دا خبر ز سچ اکڑم رختیا اکڑم اللہ لبز جواب ورکو چې بالکل اگر شینه لری کړو او وی وی چې صرف دوم رکھا دی کار وکړي چې دا شی څوک جوړي چې کوالټی بدل نه ان شاء الله نه خرابېږي بس اندغه کوچاو لبل مشوره کړی نه خکړه چې مې خکې بس دا کوم هغه باندې شی کنه دا ټیک نور شی نور ګډ وړ کیږي کنه دا بالکل جی ما زمو مولانا صاحب لاس په استاد بغریوانی بالکل جی دا خو ما دی ټول ته ویل الحمدلله تقریبا 6-7 مہینے شو ما دی کپنه لانچینګ کړی دی دا مولانا صاحب دا اعتماد مسهر د دینه تاسو نور غټ ثبوت ساغشته شي نه خدا زمنګ د پاره لګیا دا نه د خیرت خپل خراب یو نه د کامران بې د پاره لګیا دی دا صرف حقیقت تاسو ته بیان کچ حقیقت سره مولانا صاحب یو غریب کورنۍ سره تعلق ضرور ساتي خو خوددار دی صحیح پختون دی بل دا مدرسه کې خپل دغه مزدوری په دغه کې چې لشل روپیه پاتې شي چاته لاس نیول نه کوي او دلته ناست یو ماشومان ورسره سبق مو موږ د مدرسې ته لږو به ډېر بر راخت یو هلته یو دوه لاندې یو دوه خبرې کوو بیا به اجازه تخلو راځي مقصد السلام علیکم ورحمۃ اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ دا قدر منو دا بچی دی گلان دی گورا کنا سنگ خکولی گلون دی سنگ بچی خی ہے ہاں سبق وائے خا خا ماشاء اللہ سوک پکی تکڑا دی منگ تا سوک سویل غواڑی پکی سوک پا سوئی ہو ہاں دا گورا دا کولی ما شمان دی بکی ستا سنن دی بچی علیما علیما تا خوشن دی مسلی کلی دی بچی ہاں میکپ تکڑے دی سونه سا فارمولا بیوٹی کریم مو لگا وا خا صحیح ده کنه ها ها جی ا موږ ته پوس ته لای بیوری تر راشه بچی شجر نه سب دینه لگا خا ستا سنم دی بچی لایبا د دې خو ماته لګرا مخ مخ شه دی خو کیمرې ته مخ مخ شه لایبا نوم دی دی ها تیز आवाज دی لایبا خا وای کنه سب ال غواړی مونږ ته محمد صلی الله علیه و آله و سلم عی پلار عبد الله عبد الله پلار عبد المطلب عبد المطلب پلار هاشم هاشم پلار عبد المناف عبد المناف پلار کوسی کوسی پلار کلاب کلاب پلار مر مر پلار کاپ کاپ پلار ایلو ای پلار غالب غالب پلار فهر فهر پلار مالک مالک پلار نظر نظر پلار کنانا کنانا پلار خزیما خزیما پلار متریکا متریکا پلار الیاس پلار مزر مزر پلار نظر نظر پلار معد معد پلار عدنان او ماشاءالله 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 قدرمنو قدرمنو دا خجی کامران بھائی نام ورکی دے ماشو ملا سنوم دے دی لایبا لایبا خا دا دا 500 روپے زمنگ چکم اونر دے دا سونیسا فارمولا بیوٹی کریم پاکستان لخوا دا تا تا انعام شو بچی شاباش کینا کینا شاباش ماشاءالله قدرمنو دا پروڈکٹ پری مدرسو کی تیاری گی خا د مدرسو سره مرسته کوي قدرمنو دا ماشومان یقینا دا ګلان دی او دا زموږ مستقبل دی نور بچی خیا سبقونه وایې کنه ها ستاسو نوم دی نانو نوم دی یاد کا سر بنه خو زینوم دی سره انصار ها سبق وایو سبا جوړيږي ها علم به جوړيږي شاباشی شاباشی ماشاءالله قدرمنو پرونه به ختمو مده خو دې ګلانو سره مې چې دغه شو سه ثواب دې پکې دې کې سړی خوشاله شي ځکه دا د کینې نه پاک دي دا د بغض نه پاک دي دا د لالچ نه پاک دي دا ماشومان دي دا په نیت صفا بالکل جای جنتیان خلک ته نو دې سره چې سړی سره راشي نو سړی ته سکون ملو شي قدرمنو پروګرام تاسو ته څنګه ولګي دوه خیره کوم دغه خبره سونه سه فارمولا بیوټی کریم د مولانا فیدا حسین صاحب نه دغه اعتماد اسار دي چې پټول پختونخوا کې نور کریمان چې کم دی هغه ختم کېدو ولادي او صرف راجبا پټول کې پی کې صرف سونه سه فارمولا بیوټی کریم زکوي چې دا د کې نه کیمیکلز نشته داستا مخ نه خرابوي نوجوان بخکارې طالب علمان دي سټوډنټس دي مخونه ځان له برباد کړو غا تاسو کزا مخوین دی میندی دی سمر چی هم پا کورونو کی دی خلیونه شروع دی هر طرف تا ساسو خیال دی اگه که دوڑ پا مخ باندی رای شی او دوڑ دا پارا بیا چی کم دی کور تا لات شی نو کور دی والا دیم نی پیجنی چی دا سوک راغه نو دو یو افتا چی کم دی تا کور والا نی پیجنی نو دسی کار کوا ما خام دا لگوا سار دا مخینزا ان شاء الله تعالی دا سه بخکاری چې لکوز د ایسی نسړی را پاسې دو ذاکر رحمان عمر زل لړنی کوتل اجازه ورکې بریالي اوسه
ورحمة الله.